بسم الله الرحمن الرحیم. بیا هم سلامونه نیکې هیله او احترامات ټولو محترمو دوستانو ته. خدای دې وکړي چې ټول باره ته ښه او جوړ وي. محترمو دوستانو، نن بیا هم د نوې ویډیو سره ته راغلي یو. هغه ویډیو داسې ده چې تېره ورځ ځینو دوستانو غوښتنه کړې وه چې مونږ په الکترونیکي تذکیرو کې په کله چې د کتاب کال جیل پاڼه سب او سکوپ نمبر په دې باندې نه پوهیږو، کچیرې دار ته تشریح شي په دې باندې یوه ویډیو جوړه شي ډیره بخاوي. نو په دې باندې مونږ ویډیو جوړوو چې څنګه تاسو کولی شئ چې خپله د کاغذي تذکرې کوم شمیرې چې دي، جیل پاڼه سب سکوپ شمیره، دا په آنلاین ډول کله چې تاسو سبتنان کوئ دلته یې داخل کړئ. مخکې د دې نه چې ویډیو ته راشو، د ټولو دوستانو زه هیله کوم چې زمونږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ، ځکه مونږ تاسو ته هر هغه ویډیو جوړوي چې ډیر ضرورت وي او اپډیټ ویډیو وي. نو راځم ویډیو ته. کله چې مونږ مخته مختلف قسمه آپشن دي، په دې باندې ما زیاتې ویډیو درته جوړې کړې دي، تاسو کولی شئ چې هماغه ویډیو زمونږ په ډسکرپشن کې هم وګورئ. خو رزم کله چې همدغه ځای ته راورسېد، د اوسنۍ تذکرې معلومات دلته لیکلي، کاغذي تذکره لري یا تذکره نه لري. که مونږ ورته وایو چې کاغذي تذکره لري، ځکه چې مونږ اکثره خلک چې دي کاغذي تذکره لري، خو اوس وخت کې غواړي چې الکترونیکي تذکرې واخلي. دلته لیکل شوي دي د کاغذي تذکرې شمیره سه شو کوز، بیا لیکل شوي دي د کتاب کال جیل پاڼه سب سکوک نمبر. کله چې تاسو خپل تذکرې ته ولاړ شئ، لکه دلته ما یوه نمونه راخیستې ده، نو هر څه مې پټ کړي دي. خو دې په خاطر هر هغه ځای چې مونږ په کار کېږي، هماغه ځای باندې به بحث وکړو. که چیرې زه دلته وګورم، ګوره د ټوک ګڼه، د ټوک ګڼه دلته چې دي اول ده. نو که چیرې دلته زه راشم، دلته لیکل شوی دی جیل یا د ټوک ګڼه، مطلب ده چې دلته به زه اول ولیکم، صحیح شوه؟ د هغې نه وروسته که چیرې زه دلته راشم، د پاڼې ګڼه څلور پنځوس، د پاڼې ګڼه که چیرې دلته زه راشم، پاڼه لیکل شوی دی دلته به زه مثال څلور پنځوس ولیکم. زه لیکم هم مثال دلته مې څلور پنځوس ولیکل، دلته مې اول ولیکل. د هغې نه وروسته لیکل شوی دی سب ګڼه، که چیرې زه تذکرې ته راشم، دلته لیکل شوی دی سب ګڼه چې دي دوه سوه اووه شپېته. نو دوه سوه اووه شپېته چې دي، دا به تاسو دلته ولیکئ. کله چې دا کار هم خلاص شو، د دې نه وروسته لیکل شوی دی د سکوکو نمبر. سکوکو نمبر چې دي، که چیرې پاس تاسو ولاړ شئ، اول سر ته وګورئ، دلته پاس په لیکل شوی دی سکوکو نمبر. مثال په سره لیکل شوی دی زر پنځه اتیا، دلته تاسو هر څومره شمیره چې لیکل شوی، خو دلته زر پنځه اتیا لیکل شوی دی. نو زر پنځه اتیا چې دي، دلته به زه راشم وبه لیکم چې مثال زر پنځه اتیا. کله چې دا خلاص شو، دلته ګوره پاتې دي د کتاب کال. د کتاب کال دا مطلب چې د تذکره چې دي په کوم کال کې تاسو جوړه کړې ده. که چیرې مونږ دلته وګورو، تاسو که نور نه پوهیږئ، دلته نیټه لیکل شوی دی، نیټې سره په څنګ کې دلته کال لیکل شوی دی. دا مطلب ده چې په همدغه کال باندې تاسو تذکره چې دي هغه جوړه شوې ده، دیارلس سوه اته اتیا. نو دیارلس سوه اته اتیا چې دي، دلته زه لیکم دیارلس سوه اته اتیا. د هغې نه وروسته لیکل شوی دی د صدور نیټه، مطلب ده چې د تذکره په کوم تاریخ چې دي هغه صدور شوې ده یا هم جوړه شوې ده. داسې به وایو ساده الفاظو کې، بخنه غواړم یو څوک راغلل، خو خیر زه دما ورکوم. کله چې همدا وشو، دینه وروسته لیکل شوی د صدور نیټه. صدور نیټه یا د تذکرې د جوړېدو نیټه، ګوره که چیرې دلته زه راشم، همدغه نیټه چې لیکل شوې ده، دا تاسو د صدور نیټه ده. دلته مثال په ډول سره صدور نیټه لیکل شوې ده دیارلس سوه اته اتیا درېیمې میاشتې درویشتم تاریخ. نو دا تاسو ورکولی شئ چې مثال دیارلس سوه اته اتیا مخکې له مخکې ولیکل شول د درېیمې میاشتې یا جوزا میاشتې درویشتم تاریخ، صحیح شوه؟ تاسو چې هر څومره لیکل شوی وي هماغه به ورکوئ. کله چې یو میسیج راغلو، زه هم دا کلوز کوم. ښه، کله چې ګوره درویشتم تاریخ چې دي، درویشتم تاریخ زه ورکوم. کله مې چې همدا ورکړو، د هغې نه وروسته چې دي، ګوره همدغه چې دي، دا معلومات په کمر شوه. نو دا هر هغه معلومات وو چې څنګه مونږ کولی شو چې د کاغذي تذکرې معلومات چې دي هغه ورکړو. نو خدای دې وکړي چې همدا ویډیو مو خوښ شوې وي. د لا نورو خوندورو او په زړه پورو ویډیو لپاره زمونږ چینل ته سره سبسکرایب کړئ. که هر ملګری کوم نظر کومه غوښتنه لري، کولی شي مونږ ته کمنټ کې خپل نظر راته پرېږدي. تر بیا پورې چې ستاسو په خدمت کې حاضر یو، تر هغې پورې د خدای په امان.